بسم الله الرحمن الرحيم قلت لكم كده بيقوموا يا كارتن كي بني درجات بني موجود يو كما كابلا كي بي ديم جلسة روانا مولانا سے بل رقمان سے پقیادت کی اب ہم نے ایک ساتھ کو ضرور سی دا ٹول ملگری ولاد دی دی روان دی مولانا سے تپوس کو ما تاسو پکی میں جذبی سرا دی جلسة روان دی مہنگائی میں دیر دا بیروزگاری میں دیر دا عوام دس پیغام ورکوے بسم الله الرحمن الرحيم دا دمر خلق او عوام چراوت دي دا خپ ایماني جذبې سره راوت او په دې یقین سره راوت چې زمونږ دا جدوجه دا به ان شاء الله یو ورځ رنگ راوړي او دا سلیکټډ حکمران به مونږ د دې نړۍ نه ځغلو ان شاء الله ولسی جی تاسو جلسې روان دي دا کوم عوام چې لکه دا خو پاټې والے دي دی نور عوام ته څه پیغام ورکول غواړي دا اوس چې مونږ راوتي یو دا مونږ د خپل د حقوقو د تحفظ دپاره او د هغې د اخیستلو دپاره دا راوتي دي او جمعیت علما اسلام همیشه د عوامو د حقوقو جدوجهد کړی دی او انشاءالله مونږ دا پیغام ورکو چې د پاکستان عوام چې کوم دي دا مخکې هم د جمعیت علما اسلام ملاتړ و اوس به م انشاءالله ولسي